انسٹرکشنز دی جی او مونږ د نن د چکم دی پغټه پیمانه باندې دا قدم واغشتو ڈیلی بیسس سره الحمدللہ زمونږ انکروچمنٹ سکواډ چکم دی هغه لګیا یی کار کوي سارنه والے مازیګر پنځو پورې کار کوي خو چې دا کوم مونږ غټه پریشن نه شروع کړل نو دی کې مونږ سره الحمدللہ پولیس دی ٹریفک والا دی او تاسو پریشن هم موجود دی سارنه والا اوسه پورې تاسو داری مونږ سره ګرځي نو چې کوم الیګل خلک د حد نه زیات تجاوز کړی دی دا غوی خلاف چکم دی مونږ لګیا یو او تواړی او کم تختونه پراتی ری کم دکانداران بار ترو تیری دا هغوی نه سامانونه چې کم دی مونږ خپل تحویل کې اخلو جی او ترکمه پورې چې جی مونږ ته د صوبایي حکومت طرف نه آرډر دی مونږ لګیا یو جی چې هغوی کله وای نو بیا به مونږ آپریشن بس کو آپریشن بس کول مطلب دا نه ری مونږ به ډیلی بیسس سره دا زمونږ ډیوټي را مونږ به ډیوټي کوو خو چې دا کم خلک د حد نه زیات تجاوز کړی دی د دوی خلاف مونږ روتی یو او مونږ آپریشن شروع کړی دی او الحمدللہ مونږ په کیس ډیر حد پورې کامیاب شو تاسو وینئ تاسو را سره چې بازار څومره ښکلې ښکاري تاسو دا کیمرې د سترګې لګې دی خو کې تاسو وګورئ چې شبقدر بازار څنګه ښکلې کلو پروت دی سبدا ویم چې د شبقدر په تاریخ کې گاډی نوی ختم شوی الحمدللہ دا ساسو دعاګانې دي د پولیس رونه د پولیس والا ټریفک والا د دوی مونږ سره تعاون دی 95% گاڑے پا شبقدر بازار کے ختم شوئے ایک کا دکا گاڑے چی آغا ماہم کی چطر روزی نو دا ماہم نپس بیا زمونگ ڈیوٹی ختم شی نو آغا گاڑے چی آغوی دا ماہم نپس روزی دا غیر پارا مونگ لہے عمل چی کم دے تیار کر رے نو انشاءاللہ دا غیر خلاف پا مونگ ایک شے نخلو نو تا سب او گورے چی 10-15 دن کے با مکمل شبقدر بازار دا لازگاڑوں چی کم دے دا بالکل پاک شی ہم داور کوم چی دا زمونگ رون ری مشران دی دا دا دوی بازار دی دا دا دوی کل ری دا دا دوی خواہش دی دوی و پی خکل اخکاری زورت دا دایویں چی تا سب مونگ سر تاونو کے غازی بابا تلار شے پارک تلار شے زیم دل در کل ری سہولیات پل در کو خو تا سب دی کہ مونگ سر تاونو کے نو انشاءاللہ چی کم دی تا سب تا مسئلہ نوی او مونگ تا مسئلہ نوی